د نن ورځې ډېری مهمې او تازه پیښې. په کرن خان چا ولې برید کړی دی؟ حالت یې څنګه دی؟ بله خوا د پخواني سرتېرو زامنو سره څه کېږي؟ د دې تر څنګ نور ډېر زیات مهم خبرونه هم شته، نو ویډیو تر اخره ضرور وګورئ تر څو د نن ورځې له پیښو او خبرونو څخه خبر شئ. کرن خان. پاکستانی پولیسو په پېښور کې د پښتو ژبې د تکړه هنرمند کرن خان د موسیقي په محفل برید کړی او د هغه وسایل یې ورمات کړي دي. یو شمېر پښتنو د پاکستانی پولیسو دغه کار غندلی او هغه ته یې د انصاف غوښتنه کړې ده. دغه راز د عوامي نېشنل ګوند مشر ایمل خان هم ویلي دي چې له کرن خان سره شوی عمل ریاستي دهشتګرۍ ده. مرسته افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د بشر دوستانه مرستو پر دوام نن $2.5 میلیونه نغد مرسته کابل ته را رسیدلې ده. داعش په قطر کې د اسلامي امارت دفتر ویان ډاکټر محمد نعیم وردګ په افغانستان کې د داعش ډلې د پراختیا په اړه د امریکا د مرکزي قومندانۍ د قومندان وروستۍ څرګندونې رد کړې دي. ډاکټر نعیم د جنرال کینټ میکنزي څرګندونې د استخباراتي پروپاګند تر څنګ یادې ډلې ته یو ډول کمپاین بللی دی. نوموړي ویلي دي چې دغه ډله د اشغالګرو یا هم امریکا یوه استخباراتي پروژه وه او د اشغال له ختمېدو سره په بشپړ ډول له منځه تللې ده. پخواني سرتېري د طالبانو د خوست والی په خوست ولایت کې د پخواني او سرتیرو کورنۍ او ماشومان ځوروي. د طالبانو د خوست د والی په امر د پخواني سمونیار شیرزاد یو تنکی زوی په میاشتو بندي کړی و او په زندان کې ایست او په زندان کې تر سخت تعذیب لاندې کړی دی. له هغه وروسته د ښاغلي سمونیار دوهم زوی چې په اتم صنف کې د طالبانو له ځان سره وړی او اوس په زندان کې تر تعذب لاندې دی. په داسې حال کې چې په اسلام کې ماشومان له هر ډول تعذب او ځورونې څخه محروم ګڼل شوي، خو د طالبانو لخوا ماشومان او افغان میرمنې په زندانونو کې ساتل کیږي. او اخیر خبر بیا د برېښنا په اړه دا دی چې د وارداتي برېښنا زیانمن شوي مزي بیرته وصل شوي دي. برېښنا شرکت په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې له ازبکستان د وارداتي برېښنا مزي تېره ورځ په ځینو سیمو کې توپان زیانمن کړي وو چې د دواړو هیوادونو په همکارۍ بیرته تړل شوي او د برېښنا جریان عادي حالت ته راګرځېدلی دی. سرچینه وایي چې د مګړۍ د کابل او نورو ولایتونو برېښنا بیرته منظمه شوې ده. له تاسو مننه کوم چې دا ویډیو مو تر اخره ولیده. د لا ډیرو تازه او خبرونو او ویډیوګانو لپاره د سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب مه هیروئ. تر بیا چې په بلې ویډیو کې له تازه او خبرونو سره راګرځم، ښه وخت ولرئ.